السلام علیکم. د روغتیا په هیله مو 2 دقیقې خبر ته ښه راغلاست. تر دې مهاله څه باندې 40,000 راستنو کورنیو ته استوګنیزې نمرې ورکړل شوي. د کور او ښار جوړولو وزارت وایي چې تازه په 7 ولایتونو کې 898 راستنو کورنیو ته استوګنیزې نمرې ورکړل شوي او په دې سره د ټولو استوګنیزو نمرو شمېر 40,414 ته رسېدلی. له 1 میلیارډ افغانیو ډېرې مرستې د مستحقینو حسابونو ته لیږدول شوي. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویان مفتي فیصل خاموش وایي له تېرو څو ورځو راهیسې د یتیمانو، معلولینو او کونډو لپاره د 1405 مالي کال د لومړي پړاو د مساعدتونو د ویش لړۍ پیل کړې چې تر اوسه د بانکونو له لارې د مستحقینو بانکي حسابونو ته 1 میلیارډ او 100 میلیونه افغانۍ لیږدول شوي. حافظ محمد یوسف حماد وایي اوبو کې ډوبېدو له امله 15 تنه شهیدان شوي. له پیښې سره د مبارزې چمتووالي ملي ادارې د اطلاعاتو او نشراتو رئیس او ویان حافظ محمد یوسف حماد ویلي چې د دوبي موسم له پیلېدو سره په اوبو کې د ډوبېدو پیښې زیاتې شوي چې له امله یې د 7 میرمنو او 41 ماشومانو په ګډون 15 تنه شهیدان شوي او 3 تنه نور ټپیان شوي دي. کشمیر کې قهرجنو لاریونوالو 4 پولیس وژلي او 20 نور ټپیان کړي. د پاکستان ډان ورځپاڼې راپور ورکړی چې د کشمیر په راو لاکوټ ښار کې د ګډ عوامي عمل کمیټې پلویانو او امنیتي ځواکونو ترمنځ په سختو نښتو کې 4 پولیس وژل شوي او شاوخوا 20 نور ټپیان شوي دي. او تهران وایي د اسرائیلو د بریدونو دوام به بې ځواب پاتې نشي. ایران د لبنان د پلازمېنې بیروت په جنوبي سیمو کې د اسرائیلو صهیونیستي رژیم د وروستیو بریدونو په غبرګون کې د اسرائیلو پر شمالي سیمو بالستیک توغندي توغولې دي. دا 2 دقیقې خبر تر بیا چې درته راځو پر لوی رب مو سپارو. د خدای په امان.